د سیتیش قریشی د وژلو په اړه د خبرګونونو په لړ کې د افغانستان د مدني ټولنو د ځوانانو بنسټ خبرداري ورکوي. کچیر د دغه افغان انجلۍ قاتل ژر تر ژره اعدام نشي، دوی به په کابل کې د ایران سفارت په خپلو مدني حرکتونو سره بند کړي. د دې بنسټ رئیس فردین فدایی په دې اړه وایي، توقع ما همی است که از حکومت ایران و از بخش عدلی و قضاییشی است که در قسمت دختر افغان، طفل افغان، ستایش نام اگر توجه جدی صورت نگیره، ما به صراحت گفته میتونیم که سفارت ایران با یک کتله بسیار بزرگی از جوانای با احساس افغانستان ما سفارت ایران را میبندیم. پښپک کلن سیتایش قریشی د حمل میاشتې په 28مه نیټه په ایران کې د ولس کلن هلک لخوا جنسی تیری وشو، بیا ووژل شو او له هغې وروسته یې غوښتل چې جسد یې په تیزابو له منځه یوسي. دغه پیښه په افغانستان او ایران کې د سختو غبرګونونو سره مخ شوه. په همدې حال کې د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وایي چې د دغه هیواد سفارت ته په ایران کې دنده سپارل شوې چې دغه قضیه د هغه هیواد له عدلي او قضایي بنسټونو سره په جدي ډول تعقیب کړي. د مدني ټولنو دغه فعالان وایي چې ایران تل په یو واړه جرم افغانان اعدام کړي دي، او اوس چې د هغه هیواد یو وګړي لوی جنایت یعنی تجاوز او قتل کړی، باید بې له کومه ځنډه اعدام شي. ابراهیم صافی، ازادي راډیو، کابل.